په عشق دې شاهد شم جنتون لامی بوزا جنتون زه نن دغه بابا چې تاسو ګورئ تقریبا خپل مېوب دی او دغه بچی دی او یو پوره فامیل ور په غاړه دی د کور سرپرست هم دا هم دی نو زه مندو دغه بابا سره مخکې مې د خوراکي توکو مرسته کړې بیا مې ژمنه کړې وه چې بل یې بل په بل دي کې درته کور په کرایه نیسم نو زه مندو مخکې باران دغه کور کې ساسېدو او دغه باب دغه بابا سره دومره سنو چې دا خپل تاکونه جوړ کړي یادې دې په باران د مخنیوي لپاره یو څه برابر کی نو زه مند نور راغلم چې ان شاء الله دغه بابا په بل کور ته انتقالم او یو بل ځای کې ورته کور په کرایه نیسم نور هیله کوم را سره اوسئ دغه ویډیو تر پایه وګورئ او دغه د کور حالات هم تاسو خپل وګورئ چپ عشق دی شاهد شم جنتون لامی بوزا جنتون لامی بوزا د خزان خزان ژوندون بهرون لامی بوزا بهرون لامی بوزا اوس په غلار کې پروت یم هغه خاور خولا وما اوس په غلار کې پروت یم هغه خاور خولا وما چې پرې تلل وی جانان دی هغه پلون لامی بوزا هغه پلون لامی بوزا چې په عشق دی شاهد شم جنتون لامی بوزا جنتون لامی بوزا د خزان خزان ژوندون بهرون لامی بوزا بهرون لامی بوزا د هجران شپې دی اوږدېږي اذان واکړه وخت بلالا د هجران شپې دی اوږدېږي اذان واکړه وخت بلالا ستیاري تیاري ژوندون دی مشلون لامی بوزا مشلون لامی بوزا چې په عشق دی شاهد شم جنتون لامی بوزا جنتون لامی بوزا د خزان خزان ژوندون بهرون لامی بوزا نو یې زمندو دغه فرم ورته برابر کړل دې بابا ته او دغه یو تاکونه دي دغه یو ول تاک دی البته دوه تاک دي چې یو تاک دغه دی یو بل تاک بل سایډ ته دی زمونږ دغه کور مې ورته برابر کړلو تاسو په ژوندۍ بڼه ګورئ او هیله کوم راسره اوسئ چې دغه کور مکمل تاسو وګورئ نو زمونږ دغه بل تاک دی نو دغه کاکا ګوري دغه ماشومان ګوري چې یو د خوشحالۍ احساس کوي خوشحال دي نور ان شاء الله زمونږ د درې میاشتې کرایه مې خو ایډوانس کې ورکړله او درې میاشتې به راځم او دغه کرایه به پرې کوم او دغه ماشومان دي او دغه سامان دی چې سامان مې هم ورته کول انتقال کړی دی تاسې په ژوندۍ بڼه ګورئ نو ان شاء الله زمونږ دغه کور مو ورته برابر کړی دی د درې میاشتو کرایه مې ورکړله او تا کا دوه دانې کوم څو د ماته دوه دانې کوم خوشالي مې خوشالي دا هیڅ کله نه دی یوټیوب ته دوه تا پرې زه شو ته او زه مې دوه تا چې په عشق دي شاهد شم جنتو نو اذمانه ته پورته نیوی نیوی راغلی دی نو یو څور په بنغ دی ورکم ته شو دی د ځان د پاره یو سر وخت دی بهرون لامی بوزا بهرون لامی بوزا چې په عشق دي شاهد شم جنتون لامی
بوزا جنتون لامی بوزا دا خزان خزم جوندون بحرون لامی بوزا بحرون لامی بوزا دا خزان خزم جوندون بحرون لامی بوزا بحرون